لګه گزارو کو مریض ته کی خپل رچ پر دا کال تا شو تاسو یو کس ورته تاوان کړل هغه موږ ټول بشری راخي جو راخي جو ولې ونی هغه هر وخت سره موږ په دې کې کومه کاستا گاډي دا دا چلې سنگیره دې لګه گزارو 2000 روپے برا کوي چلور در چلور ځن پکا من زم زم دا گاډي تیرول حالات چې زم دا مریض دې مریض دې مریض دې او کا خیر دې مونږه مونږه راغلي دا خلک زه ګوري خر لا زه ګوري چې یاره دا خر زه په کوم طرف باندې وخېجو ما خر لا زه ګوري السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن کتن کو تاسو گور ہمدم ٹی وی او زیا مستاسو قرب شپ اللہ پروگرام ام نظر سرا یو زلبیا ساس خدمت کی حاضری ما قدرمن کتن کو ما دنیا روڑو نکڑی دی دنیا روڑو دزت لے ما حالات ما تاسو تخودلی دی دا اوس چیز بکم علاقہ کے الاڑی ما دا بالکل د پورن الوچ مین علاقہ دا بگیاڑ چ اس فرق نشترے ما په خیال 2 کلومیٹر فاصله دا 3 کلومیٹر زیات نه زیات 4 کلومیٹر ٹھیک شو بگیاڑ لنڈے دا کر دا دلته ډیر زیاته آبادیم دا ټول آبادی دا بدقسمتی دادا چې دلته اوس دا مریض پروت ته بلې کټ کې دا تاسو به اینه او دومره د افسوس خبره ده چې دلته یو گاډی نشته دا خلک راغون شیر ګوره دا مریض را کوشکړل په وګو باندې اوس د هسپتال ته رسول غواړي ټیک نه دا بدقسمتی دا گاډی نشته دوبو سه انتظار کې مونږ کافی ټیم شو چې مونږ انتظار کوو د روډ حواله سره گاډی نش صبر ټیم شو چې دا مریض تاسو راوړل 2 غنټه تقریبا شو مونږ ته ولاړی او د پروت ته او گاډی نشه چې مونږ هسپتال ته ورسو ها جی او نو اوس په خپل پاک چرته گاډي گاډي هم په خیال د غراغه خبر و سره کوکو دا یو گاډي خوراغه دې کې بده راشي نو کوشش وکړو نو دا لا گاډي راواله چې دا سوکته ورې کاله کا تراشه کیمرامن سے براشه کیمرامن سے براشه تراشه کیمرامن سے براشه تو جی السلام علیکم وعلیکم السلام تو جی څنګه خیر خیریت ته تاسو ولې په دې روډ نه درځئ دا تقریبا 2 غنټې شوې مریض دغه د پروت ته په دې روډ ته گاډي نه پکار دی کنه زمګ دا روډ چیرې دا گاډي د تلو راتلو نه نو دا حالې دی دا اوس لاندې نه مې مریض را وړو هغه سره به کته نه خبره بیا سا او پرځول لا غوایما او دا په لارې خلک به زورونه کوي او دکی لګي 4000 روپۍ به دا غنه واغستې دا د گاډي د ټیرونو حالات مې وګوره دا زما د گاډي د ټیرونو حالات لس ورځې مخکې مولا دا ټیرونه په 40000 روپۍ اغستې دي او اوس چې دین او ټیرونه پکې نشتی اوس ولا بیا اغسته غواړي صحیح نو مونږه د چل چې دا مریضان دغه ولې پیسې ورکې نه داخله کا دا اوس مریض دی دا د بچا وسره دی دنه به تاسو پیسې ولې چې دا 4000 روپۍ به تعالی مو تاسو د مخه دا کسان چې دی دوه لاندې نه دغه گاډي سره لګول دا غلطه ختمه او 4000 روپۍ د لاندې نه علامه او 4000 روپۍ دې راکې زمور سره لاړ شم 4000 روپۍ نه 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 خونه دې نو 4000 یاغي خونه دې په خپل باندې 4000 روپۍ دې مریض ته پروت په دې لاله لګ لګ دا غو نه دي دا خو چې یو یو کیلومتر لاړ دغه چاپسی ورشا جوڑ کا جذبان نے دی زمانہ سے 4000 روپے پر دیا کہہ دی دا مریض دے دا مریض دے دا مریض دے تا یہ ورا جی زما گاڑی لٹی را گستے رے ولی بز تلا تا زما گاڑی لٹی را گستے رے زما گاڑی انجن روک لے لگا گزارو کو مریض دے کہہ دی اپنے رچی پر دا گاڑی تا شو تا سو یو کس ور سر تاوان کر لے ہم گے ٹول بشری راکھے جو راکھے جو لے ونی اگر ہر وقت سر من گے پتی دے کو کا سا گاڑی دا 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 چلے سنگی رے لگا گزارو 4000 روپے برا کئی 4000 4000 جن پکا من زم زما گاڑی ٹیرو حالات چن کا زما مریض دے مریض دے مریض دے او کا خیر دے مونگا مونگا راغلی دا خلق زی گوری خر لبا زی گوری چے یاره دا خر زب کوم تر منو خجو ما خر لبا زی گوری غو پیرا خے جای پدی من مری جوړه کیگی لگا گزارو کا خیر دا 4000 روپے 3 کلومیٹر دے مری دے کنا لگو منڈا تنڈا 300 روپے گزارا بو کا مانور نے کی کہ پدری 300 روپے زی جو ٹک دا کنا جی تاسو راغلی تاسو ولاړ تاسو خاطر به 500 وکم د دغه په کوم نه کی که بدرین په روپې ټیم نشه به څه زنه ورکم مریض زمونږه تکلیف ته پوه شو خو یو ورته پوه شو مونږ ته دې مینه تونه وکړو خو دا شوم زویره پوه شو نه نه پری دی بدرین روپې ور ورکای څه شه بیا اس مکا لکه چې دغه څه شه بیا اس کما کا چې ته دې روټ دی حالات خو دې سیم کا کنه ته ما دغه کی خاطر قتل مریض دی دا ځان نه هسپتال دلار شینال ته بم ډیر پیسې لګی کنه پیسې به لګي دا مریض دې پیسې به تي لګي او غریبواله دې هر سړی خو زمنګ غم غریبواله دې کنه منګ دې حالات ته ته څنګه زه خپل بچو له روزي ګټم زما نوکری نشتی زما بل څه کار نشتی زما د یو گاډي د کاته دي اجه په لړ راغون کړه 3000 روپے ورک خیر مطلب دا چې د نوکری د قره چې خود دې کې مریضان زیات دې 4000 روپے لیدې به بیا کامیابی کنه نو
دې روټي حالات اندر دې خدای په دې روټو لګي اندر دې خدای په دې مخلوق لګي چې دا حالات دی او دا حل د موږ د ملک ولې موږ په پاکستان کې نه وجود د تاسو لوم په کار دی 2001 نه دا روټ زمنګ راوته دی او 2022 دی په دې کې تاسو چې دې یو ورځر کې یو کینوس کړل دا دې مریض بتا دا لې به دا ټیک دی دا مریض خو جو دا ټیک دی دا مریض خو جو مریض خو جو مریض خو جو 500 روپے به تاسو خپل جیب درکم دا به تاسو موشي دا ټیک دی مریض خو جو مریض الله سوا چوي بلار اللہ سوا چوئے بلار اللہ سوا چوئے سڑے دا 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 کٹ لگ دے خواہ جدرا تھا کولا اوشی کٹ لگ دے خواہ پکلا رکھا پکا احتیاط پہ احتیاط خیر دے گا خیر دے خیر پکلا رہا پاؤ سالا پاؤ سالا لاس وا چاؤ الگ لاس وا چاؤ لاس وا چاؤ الگ لاس وا چاؤ لاس وا چاؤ کمبل سردار کا یخت ہے الگ کا پکا رہا احتیاط بن لاٹ سے سڑے گورا سم دگا دے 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 خیر کی مریض کو دے دے خیر کی پدے روڈ چلا جو تم آپ یقین نظر آئے دے دے خیر کئی نو سب سے الگ پیادہ اور شہزادہ والا یا اللہ خیر